او موجود ریکارډینګ دا ورته ساده ګلی او غانا کې سونګز کې هغه بیا تاسو کته شي په کوم چینل باندې ریلیز کی زلمی السلام علیکم جی یو وخت السلام علیکم ګرانو مینوالو دی وکړه دا جګول چینل دا جګول وینز دا دې لپاره موږ یو کلیپ کوو ټولو مرګرو خاص کړ دا چینل لپاره نو دا دې چینل مخکې بو دی دومره مخکې بو دی چې واپس راتلو سو پوزیشن دی او خلی کېم کې سبسکرایب هم کې مخکې ولا شیر کې او دا ویډیوګان ولا خو په سر وګوره ولې چې دا اصل نه دی ډیر وزن کوي